ګراج پېښور کې څنګه تاسو ته معلومه ده کنه چې مونږ روزانه د خپل انډیوالانو نه یو شعر اورو خو نن بم ته یو شعر اورو او فیصله به تاسو کوئ چې چا شعر به خوښ شو لازم راته کمنټ کوئ او اول به راته بایجان وایي بایجان لومبنې تاسو ورته شعر ووایئ یو شعر درته وایم کنه جی وای وای د یو سړی نه مې سړی جوړ کړی او سړی راته سړی نه وایي او زه اوس اختیار خبرې ځکه نه کوم اوس راته هېڅوک لیونی نه وایي ډېر ښه ډېره لا ډېره لا اوس ته یې خپل وایي نو سړی وخت د هلکانو نه تپوس زه به وایم چې دا نه چې زه په ټول عمر د بېوسۍ په حال کې ناست یم او دا نه چې زه په ټول عمر د بېوسۍ په حال کې ناست یم قبوله به زما د مور دعا شي وخت به راشي دا راته ووایه چې تره خواږه رشته لکه ماما یاره تره خواږه نه تره رشته تره او هلکه وایي تره خواږه راپېښ شوه که نه زما د حسابه خو د ګمدنو بس څه نه شو ویلی باسطه شعره بیا چې نه یم نازونه په دې څوک وړي په وړو خبرو مه مورورېږه او بس وزاد او د زړه ورته مې نه دغه شته لږ شته نه تاله شته وایي بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه شهزاده څنګه وعلیکم السلام جوړ تکړه ټیک ټاک خیریت هلکه پرونی سلسله را خو نن لږ لیټ شو ښه شعر وایه شهزاده اوږده شعر نه دی یو خپل یو بیان کومه خبره ده وای د سختو نه به نه یریږي ځکه چې سخت سړی مضبوطوي په دیوال کې هغه میخ مضبوط وي چا چې سخت ګزارونه خوړلی وي بالکل نو لکه ته اوس هغه میخ یې خیال کوه یا لکه اسرار شعر وایه شعره پرون شعر د خلکو ډېر خوښ کړی دی نازونه داګانې منم خو کله کله دا کله کله خیر د عادت مو جوړوه اسرار چې راشه پهلوان راشه د پهلوان شعر وره اردو کې وایه مړ कोई किसी को इतना ना चाहो कि फिर बुला ना सको यहाँ मिजाज बदलते हैं मौसमों की तरह واه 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 هلکه پهلوان هلکه ته شعر ووایه که نه یار شعر چې یلې ونی خلک په شعر مین دي زما جنۍ خلک په شعر مین دي که نیم یو او که نه یم زما د ثوابې خلک په شعر مین دي واه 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 د ثوابې نه پوره پښتانه په شعر مین دي راځه وی اوبو ګلونه راوړل زما ګل پکې نشته نصیب زما خراب دی اوبو ته ګناه نشته واه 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 لکه وګوره او پرون وایي ماله نه راځي ګوره خطرناک شاعر یې ها څه ووایم شعر او ټپه چې څه وایې ښکلې مخ ته په کتو کې ګناه نشته او ورپسې چې نظر کې دې څه غیب نه وي رحمانه او وایي ښکلې مخ ته په کتو کې ګناه شته د رحمان نظر جدا او ستا جدا دی هغه خاطره پرې دی وایي ستا د ښکلي مخ شمه چې مړه شوله او جوړه په محفل کې توره شپه شوله او تا چې د خاطر ونه کړلو نو ښه شوه اشنا ښه شوه ډېره ښه شوله او ستا په ګلابي شونډو مسکا ولاړه تېره شوه ما ته ټول عمر جړېدل مسله جوړه کړه او ما درنه د مینې یو وړوکی غوندې سوال وکړو تا ترې د کابل او د کارګل مسله جوړه کړه موږ درنه د شعر تپوس وکړو او تاسو ترې دونه غټه مسله جوړه کړه راځه لطیف صاحب شعر अला बासे तो तुम बांटे के एकदम शेर द इजाज रहीम दी दखरे नबी जकड़े वो जो दे में कयाम कहते हैं वही जीना हयाम कहते हैं वो अंदाज करम दा वो एक बार गट खिलाड़ी है बासे तो शेर بیا چې نه یم نازونه په دې څوک وړي په وړو خبرو مه مورورېږه بس وزاد او د زړه ورته مې نه دغه شته لږ شته نه تاله شته وایي بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه عثمان راشه लोग मुझसे मेरे हसारे का पूछते हैं यानी लोग मुझसे तुम्हारा पूछते हैं मैं उनको कहता हूँ कि वो छोड़ चुका है मुझे उनको यकीन नहीं आता वो दोबारा पूछ लेते हैं कमाली सड़े हो زړګي پون کوله درد چاته ونه وای دنیا ظالمه ده پروا د زخمی زړه نه کوي دا راته وای چې تره خواږه رشته لکه ماما یاره تره خواږه نه تره رشته تره او هلکه وایي تره خواږه راپېښ شوه که نه زما د حسابه خو د ګمدنو بس څه نه شو ویلی وروره تره خواږه رشته لکه ماما یاره وی تره چې کوم د پلا ځای نشي خو چې تره تره وي چې تره وي او ماما بس دواړه رشتې خوږې دي خپلې مینې یاره بالکل زاهده یو شعر ووایه څه رحمان بابا شعر دی وایي عقل سکړې بختې وغواړه رحمانه عقلمند د بختورو غلامان واه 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 او تره خوږي که ماما یاره بس چې ښی نو دواړه خواږه دي او چې نی نو بس په تنده وی زمانه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې
او بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي لکه دا خو چې کوم هغه کرن خان چې ویلې وي هغه شی وي خو ګورې کمالات پرکې شته. هرکه ماشومه